السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمندو نن در سره د رحمان بابا کلام شریکوم. رحمان بابا وایي کستا خپل سیاروي نوی دشمنه آینه زما د زړه نه د خچنه. رحمان بابا انسان ته مخاطب دی او وایي چې انسانا کچره ستا په زړه کې په خپله څه توروالی نی، ستا په زړه باندې زنګ نه وي، فسق نه وي، نو زه او زما زړه موږ پاک صفا یو، په موږ کې څه توروالی نشته. مقصد د دې خبرې دا دی چې انسانا کو چېرې ته په خپله ښه یې نو په بل کې ورته بد نه ښکارېږي. ته چې ما ته په نظر د عیب ګورې دغه واړه عیب ستا دی عیب جنه. او رحمان بابا بیا وایي چې انسانه ته چې ما ته د عیب په نظر ګورې، په ما باندې بدګماني کوې، نو ته په خپله بد کرداره انسان یې. دغه واړه عیب ستا دی عیب جنه. ای عیب جنه، ای ګنهګاره، دا ټول قصور ستا دی. ته په خپله خراب یې، نو ځکه په بل باندې د خراب انسان ګمان کې یعنی بدګماني کې. خپل صورت پاینه کې هر څوک ویني که څهره د چا صفا وي او کرې منه. او رحمان بابا وایي چې شیشې ته څوک ودرېږي، آینې ته څوک ودرېږي، نو هغه پکې خپل شکل ویني. دا نه چې شیشې ته دی ولاړ دی او شکل پکې د بل چا سی کوي، داسې نه ده. نو اوس خپل صورت پاینه کې هر څوک ویني که څهره د چا صفا وي او که ریمنه یعنی خیرنه. کو د یو انسان څهره د مخ خیرن وي نو په شیشه کې به خیرن ښکارېږي، او که پاک وي نو پاک په ښکارېږي. مقصد دا دی چې د انسان آینه چې ده هغه انسان دی. د انسان سره کومه معامله کوي هغه د باطن به موږ ته ښایي. کو چېرې دی په بل انسان کې بد لټوي، د بد وایي، نو ته پوه شه چې د آینې ته مخامخ شو او د خپلو بدو د خپل بد کردارۍ اظهار شروع کو. چواړی د حلال خور په نامه بولي، له خو خلقو بدګویي نه ده ممکنه. اوس ښه خلق څه کوي؟ ښه خلق چرته بدګویي نه کوي، بدې خبرې نه کوي، سپکې خبرې نه کوي. دروند سړي نه، د خانداني سړي نه او د ښه سړي نه ته د یو ناولي انسان هم تپوس وکړه چې چواړی ورته ویلی شي چې دا پلانی سړی څنګه دی، ستاسو د کلي دی، ته خو به ترې ښه واقف یې. هغه وایي دا ډېر خانداني خلق دی، دا ډېر ښه خلق دی، ډېر عزتمن او معزز خلق دی دا. نو دا ولې وایي؟ حالانکې هغې بل سړي ته معلومه وي چې دا دومره د ښې قبیلې سړی نه دی، خو دې انسان ته پته ولګي چې د یو ناول انسان چې دومره تعریف وکړو نو دا ځکه چې دی په خپله ښه سړی دی، په خپله خانداني دی، په خپله باکرداره دی، نو ځکه د بل د کردار کوشي نه کوي. ته چې بله وایي زه یریږم چې خپله بدي نه کړې معینه. او رحمان بابا وایي چې ته د بل بد وایې نو زه په دې یریږم چې ته به خپل بد خلقو ته څرګند کړې، په تا کې چې کومه برایانې دي دا به په خلقو ښکاره شي، صرف په دې وجه چې ته د خلقو برایانې ښکاره کوې. تر هغې نه به وړاندې عیب ستا څرګند شي او هر چا ورته چې کړې د چا غندنه. ته چې په چا باندې تنقید کوې، د چا بد وې، نو د هغې نه مخکې به ستا خرابي، ستا فساد او ستا بدکرداري خلقو ته ښکاره شي. هر رنګ تخم چې کرې هغه به اخلي، خپله میوه نیسي هره ونه. اوس کوم رنګ تخم چې ته کرې هم هغه به بیا ریبې، خپله میوه نیسي هره ونه خپله میوه نیسي. مثال په طور باندې تا امونه وکرل، ام دې وکرو نو ام به بیا حاصلې، کو غنم دې وکرل غنم به ریبې، کو جوار دې وکرل جوار به ریبې. تا کوم بوټی نال کو د هغې بوټي میوه به حاصلې. هر رنګ تخم چې کرې هغه به اخلي. مقصد دا دی چې ته څه وې او څه د خلقو متعلق ستا بدګماني، نو هم دغه بدګمانۍ به خلق بیا په تا باندې کوي. کله خپل عیب ځان ژغورې رحمانه، د هیچ چا له عیبه مه کوه پوښتنه. بیا رحمان بابا وایي چې رحمانه که ته غواړې چې یاره زه دې د عیب نه بچ شوې، خلقو زما بد نه ویلی، نو بس د هیچ چا له عیبه مه کوه پوښتنه، د چا د بدو تپوس مه کوه چې پلانی څنګه دی او پلانی کې څه بد دي، په چا کې بد مه لټوه. بس خلق به ستا نه بېغمه وي او ستا بد به څوک نه وایي.
زما عزتمندو دا د رحمان بابا کلام و که چېرې ستاسو خوښ شوی نورو ته ورسوئ الله مو خوشحاله کړي.